بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله واصحابه اجمعین. لومړی هر ټولو هغه مستحق زړه له تله مننه کوم چې زموږ چینل یې سبسکرایب کړی دی او تر دې دمه پورې زموږ سره دی. کوم زموږ چینل نوی سبسکرایب کړی مهرباني وکړئ سبسکرایب یې کړئ، د بیل آیکون کلیک کړئ ترڅو تاسو د نوي ویډیوګانو د پورته کولو څخه باخبره اوسئ. یوټیوب چینل کې سربیره پر ډیموي یا د موټر چلولو د روزنیز پروګرام مونږ دې چینل ته د قرآن کریم پښتو ټکي په ټکي ژباړه، د قرآن کریم د تجوید زده کړې روزنیز پروګرام او د کمپیوټر بیلابیل پروګرامونه موږ دې چینل ته پورته کړي دي چې ترڅو تاسو د دې پروګرامونو څخه په پښتو ژبه پورته کړئ. غواړئ چې خپل د خوښې ویډیو د نورو ملګرو سره شریکه کړئ نو مهرباني وکړئ په شیر بټن باندې کلیک وکړئ. تاسو کولی شئ چې دغه ویډیو خپلو ملګرو سره په واټساپ کې، فیسبوک کې، لینکډین کې او داسې نورو پروګرامونو کې شریکه کړئ. د ویډیو د لینک شریکولو لپاره په کاپي بټن باندې کلیک کړئ نو دا لینک به کاپي شي او بیا خپل ملګرو ته په سکایپ، میسنجر یا واټساپ کې واستوئ. تاسو وخت نه لرئ او غواړئ چې وروسته دا ویډیو وګورئ نو په سیف بټن باندې کلیک کړئ. بیا تاسو کولی شئ چې دا ویډیو تاسو وروسته تعقیب کړئ یا وګورئ. کله مو چې یو ویډیو خوښیږي نو د لایک بټن کلیک کړئ. خپل نظر د دې ویډیو په اړه باندې زموږ سره شریک کړئ نو د کمنټس په برخه کې دلته تاسو کولی شئ چې زموږ سره خپل نظر شریک کړئ. خپل سالم وړاندیزونه د دې کورس د ښه والي لپاره حتما زموږ سره شریک کړئ ترڅو د کورس لا پسې ښه شي. عبدالحبیب یوسفزان ستاسو په چوپړ کې په متحده ایالاتو کې ټرافیکي علامو یا علامې پیژندل. اوس راځو د ساختماني علامو په اړه باندې یا د کنسټرکشن علامو په اړه باندې یو لنډ درس دی، د دې په اړه باندې خبرې کوو. راځو دا علامه 111 علامه ده چې مثال دا د ساختماني علامو نه جدا ده، یعنی د خبردارۍ علامه ده. څنګه دا علامه تاسو ته خبرداری درکوي چې د سړک سطحه مساوي نه ده او د ریل ګاډي پټلۍ اوچته ده. که ستاسو موټر ټیټ وي نو د اورګاډي یا ریل ګاډي پټلیو څخه تیریدل یا اوښتل ورته ستونزمن دي. کیدای شي چې ستاسو موټر ونښلي او د حادثې سبب شي. د یادولو وړ ده چې په داسې حالاتو کې لومړی د ریل ګاډي پټلۍ ته ګورئ او بیا ریل ګاډي ته. که چیرې ستاسو موټر ونښلي نو د موټر څخه ووځئ او د مرستې لپاره د پولیسو سره په تماس کې شئ. اوس راځو ګورو چې د دې ټرافیکي علامې سره باید تاسو څنګه عمل وکړئ. لومړی اشارې ته وګورئ، بیا ریل ته وګورئ چې مثال ریل خو را روان نه دی، او بیا وګورئ چې مثال دا پټلۍ آیا جګه خو نه ده چې ستاسو موټر خو نه بندېږي. که چېرته ستاسو موټر بندېږي یا ستاسو موټر ټیټ وي باید تاسو په دې ریل پټلۍ باندې وانه وړئ. هر کله چې ستاسو موټر ټیټ وي کوښښ کوئ چې په داسې شکل باندې چې ناهمواره ریل پټلۍ جګه وي نو تاسو باید په دې باندې حرکت ونه کړئ او وانه وړئ. که چېرته احیانا تاسو په دې باندې اړئ بندېږي نو بیا په هغه صورت کې تاسو د موټر څخه وځئ او پولیسو سره په تماس کې کیږئ. اوس دلته راځو ګورو چې مثال دا موټر په کوم شکل سره حرکت کوي او د دې پټلۍ څخه اوړي. مثال دا ګوره شاته ورپسې بل دغه تړلی دی، مثال لکه بل اضافه ټریله ورپسې تړلې ده او په دې شکل سره دا مثال دلته بندېږي او هغې خوا نه په دې باندې ریل راځي. مخکې د دې نه ګوره دې ځای کې لیکل شوي دي چې مثال لوحه لګېدلې ده چې مثال په دې ساحه کې دا ځمکه د دې پټلۍ څخه ټیټه ده، نو په دې ته باید تاسو متوجه اوسئ چې داسې نه چې په دې باندې واوړئ. نو خپل موټر ته ګورئ، خپل موټر په اندازه باندې او بیا د دې نه دا وخت وکشو. اوس راځو 111 علامې ته. دلته لیکلي چې روډ کنسټرکشن 15 فوټه کې دا علامه په دې معنا ده
چې 1500 فوټه مخکې د سړک په اوږدو کې د کار ساحه ده. موټر چلونکی باید په احتیاط سره پرمخ ولاړ شي او ټول ورکړل شوي لارښوونې تعقیب کړي. دلته مثال په دې سړک باندې بېلابېل وسایل لیکي چې تاسو راهنمایي کوي او تاسو یا د بیرغ لرونکي یا د نور لخوا تاسو راهنمایي کیږي. هغه راهنمایي یا لارښوونې باید تاسو ومنئ او په هغې باندې عمل وکړئ. هر کله چې تاسو نارنجي رنګه علامې ګورئ دا د ساختماني یا کنسټرکشن زون د نښو څخه نمایندګي کوي، یعنې په دې باندې تاسو پوه شئ چې دلته کار روان دی یا کار کیږي. نو د دې ساحو کې باید تاسو د احتیاط څخه کار واخلئ چې روډ ورک اهید دا بله هم د روډ ورک اهید هغه مثال 1500 فوټه ده 15 مایله ده. دا علامه په دې معنا ده چې 15 مایله په واټن کې مخکې د سړک په اوږدو کې د کار ساحه د موټر چلونکی باید په احتیاط سره پر مخ ولاړ شي او ټول ورکړل شوي لارښوونې تعقیب کړي. راځو 114 علامې ته وایي شولډر ورک یا د سړک سر ته کار روان دی. دا علامه په دې معنا چې مخکې د سړک په غاړه یا څنډه کې د ساتنې او رغونې کار روان دی. څارنه مثال د سړک نه څارنه روانه ګوري چې مثال کوم ځای خراب دی یا د سړک غاړه یا څنډه یا اوږه مثال کوم ځای خراب دی هغه جوړوي، هغې د ترمیم لپاره یا رغولو لپاره کار روان دی. موټر چلونکی باید په احتیاط سره پر مخ ولاړ شي او ټول ورکړل شوي لارښوونې تعقیب کړي. راځو هر کله چې تاسو دغه علامه ګورئ مثال وایي فلاګر اهید مخکې بیرغ لرونکی دی او د بیرغ لرونکي په مرسته باندې موټر یا ترافیکو ته راهنمایي کیږي. اوس راځو دا علامه په دې معنا ده چې مخکې د سړک په اوږدو کې د کار ساحه یا زون دی او ترافیکو یا موټرو ته د بیرغ لرونکي په مرسته لارښوونه کیږي. موټر چلونکی باید په احتیاط سره پر مخ ولاړ شي او د بیرغ لرونکي لخوا ټول ورکړل شوي لارښوونې تعقیب کړي. څنګه چې تاسو ته بیرغ لرونکی لارښوونه کوي په هماغې باندې باید تاسو عمل وکړئ او هماغه شان تاسو حرکت وکړئ، هماغه لوري ته تاسو حرکت وکړئ. اوس راځو ورکر پریزنټ یعنې د کارکوونکي یا کارګران موجود دي په سړک باندې. دا علامه په دې معنا ده چې مخکې د سړک په اوږدو کې کارګران په سړک او یا سړک ته نږدې کار کوي. د موټر چلونکی باید د کار په ساحه کې د موټر چلولو پر مهال ډېر احتیاط وکړي په کوم ځای کې چې کارګران شتون ولري. نو هر کله چې دا علامه تاسو ګورئ دا په دې معنا چې یعنې دلته کار روان دی، باید تاسو مخکې نه خپل هغه سرعت راکم کړئ او مثال د دې کنسټرکشن یا ساختماني زون د نښو په مرسته لارښوونه تاسو باید تعقیب کړئ. لاین شفت لاین بل خواته ځي، دلته مثال مخامخ ځئ خو دلته دا علامه تاسو لیدلی درته وایي چې دا لاینونه په دې شکل سره دستاویږي په داسې مخامخ کیږي، یعنې یو څه اندازه د خپل مسیر نه بدلیږي. دا ترافیکي علامه په دې معنا ده چې مخکې په سړک باندې د موټرو د تګ لاینونه د عادي حالت څخه ښي لور ته کاږه شوي. موټر چلونکی باید په احتیاط سره د موټرو د تګ لاینونه تعقیب کړي او حرکت ته دوام ورکړي، یعنې په دې به دوام ورکړي. دا انده په دې شکل راغلی نو ښي لور ته دستاو شوي او بیا مخامخ تللی دي. نو د دې علامې په کتو سره به تاسو هماغسې عمل وکړئ او هماغسې باید لاړ شئ. اوس راځو 118 پوښتنې ته وایي روډ کلوز اهید مخکې یعنې سړک دا په دې معنا ده که دا لګېدلی چې سړک بند دی. دا ترافیکي علامه په دې معنا ده چې مخکې سړک یا لاره د ساتنې او رغونې کار له عمله تړل شوې ده. موټر چلونکی باید په تړل شوي یا بند سړک سفر ونه کړي. راځو دلته وایي روډ کلوز ډیټکټور. دا په دې ډیټکټور یا دغه غشه چې ده دا ترافیکي علامه په دې معنا ده چې مخکې سړک یا لاره د ساتنې او رغونې کار له
عمله تړل شوې ده. موټر چلونکی باید په تړل شوي یا بند سړک سفر ونه کړي او د غش یا تیرک په لور ښودل شوې لار تعقیب کړي. راځو 119 علامې ته مثال رایټ لاین کلوز اهیډ یا کېدای شي لیکلي چې لیفت لاین کلوز اهیډ، مثال چې چپ لاین بند ده یا رایټ لاین کلوز اهیډ. دا ترافیکي علامه په دې معنی ده چې مخکې ښي لاین تړل شوی دی یا بند دی، خپل د تګ مسیر کیڼ لور ته بدل کړئ. که چېرته بیا دلته کیڼ لیکل شوی وي نو بیا خپل مسیر ښي خوا ته بدلوئ، خو دلته دا چې ده ښي لیکل شوی نو تاسو خپل مسیر کیڼ لور ته بدلوئ. اوس راځو رامپ هغه لار ده چې مثال فریوی ته ور داخلیږئ او یا د فریوی نه خارجه کې یو ایگزټ هم دی یا مثلا انټر داخلیږي فریوی ته یا لوی لار ته. رامپ کلوز اهیډ وي مخکې د مثال دغه رامپ یا دا لاره بنده ده. دا ترافیکي علامه په دې معنا ده چې لوی لار فریوی ته د داخلېدو یا وتو لار تړل شوې ده. موټر چلونکی باید لوی لارې یعنی فریوی څخه د وتو یا داخلېدو لپاره د بلې لار کار واخلي. مثال که تاسو فریوی کې هستئ، د فریوی کې دغه لګېدلې یعنی د ایگزټ لاره فریوی ایگزټ لاره بنده ده مثال مخکې، او که چېرته تاسو فریوی ته ور داخلیږئ او په عادي سړک روانه سئ او فریوی ته ور داخلیږئ یا لوی لار ته ور داخلیږئ یا آزاد لار ته ور داخلیږئ چې په دې کې اشارې نه دي نشته، مثال تاسو دوامدار توګه موټر چلولی شئ نو دا په دې معنی چې د داخلېدو لار بنده ده. نو دې ته متوجه اوسئ که فریوی کې هستئ د وتو لار بنده ده، که فریوی نه بهر هستئ او فریوی ته ور داخلیږئ یعنی فریوی ته داخلېدلو رامپ یا لاره بنده ده. اوس راځو زیاتره د ساختماني کله چې ساختماني کار یا د روډ رغونې کار روان وي په دې شکل سره لاینونه دېخوا د دې لرې فاصلې نه دا لرې کوي. دلته پولیس موټر ولاړ وي، که دلته وګورئ متوجه شئ دلته پولیس موټر ولاړ دی. نو په دې شکل سره دلته دا علامې دغه ایښي څه بلر علامې ایښي بلر په شکل باندې دغسې علامې کله چې تاسو دا ګورئ یا دا علامې ګورئ دا په دې معنا ده چې مثال تاسو مثال په د دې نه دې خوا ته تللی نه شئ، مسیر هم بدل کړئ. نو زیاتره د کنسټرکشن یا د کاري زون ساحو کې دا په دغه شکل سره دا لارې جوړې شوي. تاسو باید په دې منځ کې لاړ شئ، دې خوا ته باید حرکت ونه کړئ، د دې نه ونه وځئ. اوس راځو دغه دواړه عملونه د درېدو په معنا دي. کله چې تاسو ګورئ په ساختماني زون کې او لاس په دې شکل سره نیولی او دا سټاپ ساین علامه ورسره نو دا په دې معنا چې ودرېږئ. دلته که بیرغ ورسره یو بیرغ یې داسې نیولی او لاس په دې شکل نیولی هم د درېدو معنا لري. که بیرغ یې په دې شکل نیولی او لاس یې داسې نیولی هم د درېدو معنا لري. که سټاپ ساین یې داسې نیولی او لاس یې داسې نیولی هم په دې معنا دی چې مثال تاسو ودرېږئ. راځو دغه دواړه عملونه یعنی دغه دواړه علامو ته راځو. دغه دواړه عملونه د ورو کېدو په معنا دي یعنی ورو شئ. دلته سلو او لاس په دې شکل مثال عادي شکل باندې داسې نیولی چې ورو یعنی ورو شئ په دې شکل. که دا بیرغ یې داسې نیولی که داسې نیولی په دغه شکل سره یعنی تاسو ورو شئ لکه دا دې نیولی دی. دا مثال د ورو کېدو معنا یعنی سپیډ دا مثال د درېدو ورو کېدو مثال په دې شکل سره د تګ معنا درې حالته د دې بیرغ دی. راځو بل علامې ته که چېرته مثال دغه دواړه عملونه موټرو ته اجازه ورکوي چې په ورو ډول سره حرکت وکړي یعنی که دا علامه سره سلو او لاس په دې شکل سره تاو کړئ یعنی تاسو حرکت وکړئ تګ کولی شئ په ورو شکل سره حرکت وکړئ او بیرغ په دې شکل وي. ګوره لکه دلته دا سټاپ شو مثال ودرېدو او دا د مثال سلو کېدو څومره چې دغه کېږي په هماغه شکل سره بیا د حرکت یعنی که څومره جګېږي که ټیټ وي یعنی حرکت کولی شي په دې شکل سره مثال ورو کېدی شي په دې شکل سره ودرېدی شي. که بیرته پاس علامې ته راشو وګورئ دغه علامه بیرغ په دې شکل نیولی یعنی د درېدو علامه ده. که دلته اوس وګورو دا درېدو شوه دا د ورو کېدو شوه دا مثال د تګ یعنی تاسو ته اجازه شته چې بیرغ په دې شکل دی نو تاسو لاړ شئ. دا یو څو نمونې وې چې دا ما تاسو سره
شریک کړئ په دې لپاره چې تاسو د دې عملونو باندې پوه شئ چې څنګه مثال که یو بیرغ لرونکی په دې شکل لاس داسې کړي یا بیرغ یې په دې شکل نیولی کېدای شي چې سټاپ ساین ورسره نه وي یا دغه سلو ساین ورسره نه وي یا سټاپ ساین ورسره نه وي نو تاسو که ځان ته بیرغ ورسره وي نو بیرغ دا درې شکله دي چې مثال سټاپ ورو کېدل او مثال تګ لکه دا د تګ دا د ورو کېدو او دا مخکې تیر شو د سټاپ نو کېدای شي ځان ته بیرغ ورسره وي نو د دې دا په دې شکل سره یاد کړئ که چېرته بیرغ په دې نیمه شکل سره ځوړند وي لکه دلته نږدې ځمکې ته نو ورو شئ که مستقیم په دې شکل سره وګې سره یعنې ودرېږئ او که په دې شکل سره وي تاسو ورو د تګ حرکت کولی هر وخت باید تاسو ساختماني ساحه کې یا د کاري زون ساحه کې ورو حرکت وکړئ مننه چې تر دې دمه زما سره وئ د بریالیتوب په هیله که چېرې مو دا ویډیو خوښه وي نو لایک یې کړئ او نورو خپل ملګرو سره هم شریک کړئ چې تر څو هغوی هم د دې نه ګټه پورته کړي